پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چکل دا احد دا غزا شہیدان خخول نو پا یو کپڑا کی بے دو دو مڑی اگر جمع کول وزاحت بیراشی جسنگا ثم یقول بی ابیداوی ایوہم اکثر اخذا للقرآن پا دی دوانو کی کم یو پا قرآن دیر پویدو کم یو تا قرآن دیر یادو پا دی دوانو کی فَإِذَا أُشِيرَ لَهُ إِلَىٰ أَحَدِهِمَا نُجِي صحابة كرام بكم يوتي شاروك لجي يا رسول الله دادي قدمه في اللحد ناغب پا لحد كي مخي كو دي قبلت دا بلو بسي بشات قال او ديوي أنا شهيد على هؤلاء يوم القيامة زد أحد دي أحد غزاب دي شهيدانو باندي زد قوائم دي قيامت بروز بس زد قوائكم جاو يا الله دستا پلاركي مرشوید وأمر بدفنهم بدمائهم او پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم امرو کو چی دوی خخ کئی دا دوی پا دیوینو کی دا وینی بتی نصب پاکوئی ولم یصلی علیہم او پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا گوی بانی جنازی مزنو کڑے ولم یغسلو او غسلی ولم نلیور کڑے دا حدیث امام بخاری روڑے دا حدیث کے دیر مسئلی دی دیر زیاد من باتی آگا ذکر کو چی کمی غٹی دی و ظاہری دی اولنی مسئلہ دا احد غزا آنگا غزا دے چی پا دی کی مومنان اتا دیر تکلیف رسید رہے او تکلیف دیسی رسید رہے چی مشرکان لارو بیا پا دویم پیری حملو کڑا پا دیسی حال کی چی مسلمانان پا غفلت کیو او کم کسان چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا غربان دی کینوالی واغم را کشیو نو خالد بن الولید رضی اللہ عنہ چی پا ورزو کلا مسلمان نو بیا حملو کڑا واغ حملی سرا مسلمانان دیر گڑ وڑ شیو تردی چی دا واضح بکیم شئی و چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم شہید شئی او دادی دلہ سبیہ مومنان خب یعنی گڑ وڑ شو چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بکی شہید شو دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم غاخ مبارک دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تندے دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مخ دا زخمی شوی دی پا دی غزا کی او پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پیوزی کی خوی دلے مکن دی تولے دلو او دا زنگنانی مزخمی شیو نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تب کہ ہم دیر سخت رسیدلی دا تکلیف او صحابہ کرام تا ہم او یا صحابہ کرام شہیدان شیو غٹ غٹ صحابہ کرام غٹ غٹ صحابہ کرام دا پا دی غزا کی او دا احد پا میدان با شہیدان شیو تفصیل لگی بیا پا سیرت کی واو رہی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم داوی چی دو کسان پا یو کپڑا کی خاک کئی دیل بیا رازو چی دو کسان پا یو کپڑا کی سنک کی تو اول دا چی ولی دو پا یو کپڑا کی جواب دا گئی دا دی چی یو روایت کی دیس رازی چی بعضو صحابہ کرامو یا رسول اللہ منگ زخمیان شویو و دو مرا سخت جی تیرکی او یا کسان اللہ او یا قبرون کم زی کنستیش زبار بر تا اس دا خبری کم درس کی زیم دا خبری گره پا وریدو کی سلی تری سی غٹی نخ کاری با او دا چی تب بالفعل پا غزی کی او تا اندازه و لگو اسی او تصور جوڑ که ذهن کی او نقشه جوڑ که چی او یا ملگری شیدان شیوی او دا نور زخمین شیوی او پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا خفلم زخمی او دویل بیا او یا قبرون کنست آسان کردی گرانگ کردی نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اگوی تو ویزه سیدہ قبر کی دو دریگ دی قبر کی دعا دریگ دی اس قبر ہمیں نو اولنی مسئلہ خدا رہوتا چی دا ضرورت پا وقت کی پا یو قبر کی دا یو مڑی نزیاد خخول ہے شیخو پا کم وقت کی دا ضرورت پا وقت کی لکی والا قبر عام و بارالا عام بیماری لالا پا زرگاو خلق مڑشو پا سونو خلق مڑشو تو دویلہ سنگ تو اللہ قبرون یو یو قبر کنی بیدہ کا اجتماعی قبرون اولا جوڑائی یو علاقہ بانی جنگ را گئے پا یو زی بکی دیر خلق مڑی شو یو یو کس لقبر کنستا گران دی او یا با مڑی پراتے او خراب پشی نو دیر ٹیم کی زورت تے جائز دی چی پا یو قبر کے دو درے کسان اخخ شیز قبر ہے نا دیو نسیوا دویم مسئلہ
دا په دې یو کفن کې په یو کپړه کې دوه څنګه کفن کیږي دا حدیث چې سړی اول پیر واوري ذهن کې ډایرک دا خبر راځي. نو جواب د هغې واله او بیا درته ویم چې څو پورې د عالم خوا کې نیناس او زنګنان دې نعمت کړي زه در لیکل در کوم سره د ګوتو لګولو سره ته په دین نشي پوهېدی. دا حدیث دا چې کوم موږ ذکر کړو دا امام بخاري راوړی کیدی چې تاسو سره کور کې د صحیح بخاري ترجمه پرتی کیدی چې کنی شي کېدی که ترجمه دې وي خبره ختمه شو اوس به دې پوه کوي په دې څوک عالم خوا کې به کېنی ځکه صرف په ترجمو ګورئ کار نه کیږي. دا نن سبا د دې سوشل میډیا دا دور دی او فیسبوک او یوټیوب او دا کیسې چلیږي بس هر سورګیر څه دی شاګول دی دوه کتابه راوړه او بس هغې ځان ته کولاو کړی او حدیث وی بیلاندې ترجمه نه دی په خپله پوه دی او نه بل پوه کولی شي چې په خپله پوه نه دی بل خو پوه کولی نه شي. که بیا دې په اعتراض وکړو وله خو یې نو هغه څه کول خو دین یې بیانو ته د دینه څه خبرې چې هغه په څه طریقه دین بیانو د دین خو علما خبرې زما خوا ته یو کس راغی یو پیر تپوس یې کوو مانه مازدیګر لمونځ یې ما سره وکړو بیا ما ته وي زما یو تپوس دی نو د یو عالم په باره کې خبره کولې چې هغه ما پېژندو ما ته وایي چې پلانې عالم انتهایي لوی عالم دی لوی سم دي جراح کول ما ګوره عامه خبره کوو غلو مه کوو دا لوی دي دومره راه کوو موږ ته پته ده ته ما عالم یې وایي نه سبقونه دي چې تعلیم سره ویلي نه پوهېږي په عربۍ په قرآن په حدیث نه ته څنګه دا پېژنې چې دا عالم دی زما ته یې کتلی شي وایي نه نه موږ سره نه شي نو ما تا ته څه پوهېږي ته ورسره نه شي ته خو صرف نه شي تا ته څه پوهېږي دی چې دا مسلې بیانې دا صحیح دي که غلطې دي. ډاکټر د ډاکټر په خبره پوهېږي چې دا خبره څه ده غلطه ده که صحیح ده د ډاکټر پوهېږي ځکه موږ ګوره کله ناکله علاج والو د یو ډاکټر نه او لګیا یو په هفتو هفتو استعمالو بیا بل ډاکټر لاړ شو هغه ته ووایي یاره ډاکټر صاحب دا دوایي د دوه هفتو نه استعمالو خو څه مزه نه کوي هغه وایي دی د سره زر غلطې دي کړي موږ پکې چونچران کوو جو هغه دومره غټ ډاکټر او هغه دومره وزې خواله زه نه دی وایي الله دې وایي تبه برباد کړي چې غلطې دي کړي ته وایي بله ولیکه ډایرک په یقین ولې ډایرک په یقین ځکه چې دته پته لري چې زه ډاکټر نه پېژنم دی پوه دی خو چې کله د عالم مسله راشي نو دا سور عمي به تاته دا وایي وایي دا څنګه خو وایي لوی عالم دی نو تاته چا ویلي او ته څه پوهېږي چې لوی عالم څه ته وایي د عالم په مرض باندې څوک پوهېږي عالم پوهېږي په غلطه مسله باندې چې عوامو ته بیان شي د عالم په پوهېږي چې هغه مسله غلطه بیان کړه الا دا که چېرته د عمي دا مسله یاده کړې ده مخکې نه هغه جدا مسله ده. نو که رد دې په چا باندې وکړو او یو بیان یې کړی دې وایي ویده وکړو ویده په ده باندې رد وکړو. ما نن که پرون یو بیان د بعضو هلکانو اورېدو مشهور شوي دي په دې سوشل میډیا باندې اردو والی دي او هغوی د لکه دعوت چې کوي دغه شان عام د انګلیش دا ټکي پکې استعمالوي او د یونیورسټیانو ته ځي او د عام هلکانو سره کینی پاسي او تر دې چې هغه ځینې تم ځي چې هلکانو جنکۍ پکې ګډوډي او ښه د هغوی په شان پینټ شټ او دغه داسې اهتمام نه کوي دی لکه چې لازم به کمیس پرتوګي او ټوپۍ به پټکې به زه دې خبره باندې رد نه کوم دا صحیح خبره ده چې یو سړی که دعوت کول غواړي او د هغې دپاره پینټ شټ کې دعوت کوي او ټوپۍ استعمال نه کوي او د هغوی سره انګلیش وایي او د هغوی خواله ورځي دا ډېره ښکلې خبره ده موږ هم دا غواړو خو چې سړي سره صحیح الم نو اوس دغه هلکان او ډېر خلک نیت به خیر خو نه پوهېږي ځکه چې علم کمی راشي نو هغه سړی دغه شان خرابوي نو هغې اوس ناستې دوه درې خبرې کېدې وبس لکه دیني مسایل بیان نو هغې ووایي چې اوس ګوره یو الک د جنۍ سره اوزي په ډیټ باندې د ته نصیحت کې کسی شی کې لکه یو الک د جنۍ سره اوزي په څه باندې دا ډیټ دوی څه ته وایي چې په یو بل مهیني او ملاقات له وځي او په دې کې د ماسپښین د مانځه ټیم راشي او ویده وي چې زه ګوره لمونځ کوم بیا راځم وګوره سبحان الله
بیا چې راشي بیا وي د جنۍ سره کښېني بیا د مازدیګر منځه ټایم بیا مازدیګر منځه لاړ لاړ بیا څه پهنې څه وشي سړی هلک د جنۍ سره ناست او بهر وتي دواړه یوازې او مونځ پکې راغی مونځ کې دا خبره ته به بل دغه نه شي بیانولی کنه لازم به کې دا قصه کې چې هلک او جنۍ بهر ناست د کور نه وتي دي ناست په کوم ځای کې دي په هوټل کې دي یا په باغ کې دي په پارک کې دي خو دا هلک وي مونځ کوي نو اوس د مونځ ګزار انسان صفت کوي په بله طریقه هم کېدی شي دا اوس دې ته څه وایي کم علمي لکه دې سړي نیت کوره خراب نه دی او ځکه عبدالله بن مسعود وایي وکم من مرید للخیر لم یصب او ډیر خلک ګوره خیر غواړي خو رسېدی ورته نه شي په نیتونو باندې موږ د چا فیصلې نه کوو ښه سړی به وي اراده یې هم ښه ده خو طریقه یې غلطه ده کم علمي ده په هغې باندې بیا یو عالم رد کړی په مردو والا عالم پرې رد کړی چې وایي دا خبرې دا قسمه خبرې په دعوت کې کولو ته ضرورت نشته او بس دا خلک رادغه شو وایي دا اوس وګوره هغوی وایي دعوت کوي او وایي دی پرې رد کوي هغوی دین بیانوي او دی پرې رد کوي هر بیانونکی لازم نه ده چې هره خبره به صحیح هغه صحیح په دې باندې علما پوهېږي نو که ته ځان سره صحیح بخاري کې د کور کې او ترجمې یي او بیانونه تې شروع کې نو ته دا مولا شو نه علم څه غواړي د استاذ په خوا کې زنګنان ماتول دا بنیادي مسله ده سوال دا دی چې په یوه کپړه کې دو کسان کفن کول دا څنګه جواب دای یو جواب دی چې په دې طریقې سره به کفن کېدو چې د دې لکه اشکال زړه ته دا راځي چې دا چې کله ته دواړه کفن کې په یو کپړه کې نو دا خو بدنونه او سرمنې د یو بل سره یو ځای شو دا اشکال زړه ته راځي جواب دی چې نه لازم نه ده چې په یو کفن کې ته دوه کسان ښخې نو هغوی به د یو بل سره لګېدلي بلکې پیغمبر صلی الله علیه وسلم به امر وکړو او د دوی په منځ کې بس حایل کېښودی شو که هغه به کپړه وه که هغه به بل څه شی نو بدنونه به د یو بل سره نه لګېدو دویمه خبره او دویم جواب په یوه کپړه کې دوه کسان کفن کول مطلب دا نه دی چې یوه کپړه یې راواغسته او د دوو نه یې تا وکړه دا هم یو جواب دی مطلب دا دی چې کپړه د یوه خو حالات داسې دي چې غربت هم دی او مړي ډېر دي هم دقه یوه کپړه به یې په منځ نیمه کړه دا یو به د یو شو دا بل به د بله شو پوه شوې که نه نو اوس لکه اوس ته راشي او ته ووایي چې هغه یوه کپړه مې دوو بچو نه ورکړه نو څه مطلب دی لکه په یو کپړه کې دواړه ورچولي اکه کپړه مې وایي دوه ټوټې کړه دواړه شوه خو یوه کپړه ده اصل دی څو یوه استعمال څه وکړه دو نو کفن یو دی کپړه یو ده کفن دی د یو سړي حالات کمزوري دي مرګري ډیر شهیدان شوي دي نو اکه کپړه په منځ نیمه شوه استعمال څو ته شوه دو ته شوه ښه دریم جواب پته نه چې ستاسو زړه کې به دا سوال لاغلی که نه بهی او دا چې ذهین انساني هغه به هلته به دا سوال زړه کې راغلی چې شهید ته کفن څنګه چا دې ته سوچ تلی و که نه اوس به خو وایي چې او تلی و سوچ چې شهید ته کفن څنګه مخکې مسله تېره شو چې شهید ته کفن ته ضرورت نشتي په څه کې به یې ښخې هم پاک خپلو کپړو کې زیاتي کپړې به تې لرې کړې زیاتي کپړې چې له پاسه کې مې تې لرې کړه د ضرورت کپڑے چې هغه په پټ ته هغه په بریر دلته سیم دوی د کفن اچول کی جواب دی په هغه وخت کې خصوصا د جنگونو دي چې دا د تورو د نیزو د غشو جنگونو او مخامخ به یو بل نه خلک ورکړو او دا ګران جنگ لکه د نن سبا جنگونه دا په ټکنالوژي دي په بټن یو بټن دباو کې اخوا به ارسه نه تبا کوي دا جنگ دومره بادری نه غواړي لکه کېدی شي د بټن سره چې کوم سړی نه سي دا بوزدي له سړی کېدی شي کې نه شي کېدی خو بټن دله دبا وایي هغه ټیم کې بوزدي له بکی
نه چلیږي، ځکه چې ته به میدان ته کوژېږې مخامخ به ورځې سړي ده، یا به دنه سر جدا کوي او یا به ته سر جدا کوي. نو هغه داسې د تورې د ګزارونو به لګېدو، د هغې سره به کله داسې وشو چې دا کپړه به ټوله څه شوه ابه وشلې ده. نو بیا دا وینې او زخمونه او دا زی ده چې کولاو پاتې شو چې راټولېږي نه، او خپله باغې چې له پاسه کومه کپړه ده هغه وشلې ده. نو په داسې حالاتو کې بیا له پاسه پرې بله کپړه واچولی شوه، دغې ته کفن وایي. پوه شو؟ تاسو ما خبره ها، خپله کپړه به پرې وګورئ خو خپله کیسې چللې شلېدلې ده کمه شوې ده، بس خپله ترې ویشتې نه ده، خو له پاسې پرې یو ټوټه بله ور واچوله. نو که چېرته دا خبره باندې پوه شو په دې، نو هغه اولنی اشکال هم حل شو. کم یو؟ چې په دوو په یو کفن کې دوه مړي څنګه دي؟ د دوی خو به د یو بل سره سرمنی لګي. نو اوس دلته جواب وشو چې نه، کپړې خو د هغوی نه دي ویستې شوي، نو څه اشکال پکې پاتې شو؟ هېڅ هم پاتې نه شو، الحمدلله. پیغمبر صلی الله علیه وسلم به کم یو په دوی کې قرآن ډېر یاد کړی، هغه به بیا په لحد کې مخکې کو. د لحد او د شق مسله مخکې تېره شوې ده، چې دا منځ کې چې کوم قبر کنستې کېږي او د دننه د قبلې طرف ته دې ته لحد ویلی کېږي، کوم یو غوره دی ولې غوره، دا مسلې مخکې تېرې شوې. او په هغه ټیم کې دغه قبر لحد او مدینه کې هم دغه قبرونه دي عام. نو تپوس به کو کوم یو ته قرآن ډېر یاد نه، هغه به مخکې کو. تاسو ته دا ووایم، قرآن والا علم والا دین والا دا ګوره په هر ځای کې مخکې ځي. نو که څوک ماته دا ووایي چې سم دوی هر ځای کې مخکې دي، دا بېدینه خلک خو دوی ته ډېر په سپک نظر ګوري. زه تا ته دا نه یم چې دوی مخکې دي، د هغوی په نظر کې دې ځای کې اوس څوک وایي چې قرآن والا مخکې کوي؟ اعتبار دې لري، پیغمبر صلی الله علیه وسلم مخکې کوي، ډېر اعتبار دی. ته ماته یو بېدینه یادې، یا یو ملحد به راته یادې، یا یو داسې سړی چې نه الله پېژني نه پیغمبر پېژني، ته د هغه نظر ماته یادې، زه د هغه خبرې نه کوم. اعتبار د الله خبرې له دی، الله دوی له عزت ورکړی دی، ویلی دی، پیغمبر وایي د عزتمن دي، مؤمنان نیکان خلک وایي د عزتمن دي، ډېر اعتبار دی. نو قرآن والا دی په قبر کې مخکې دی، دی په برزخ کې مخکې دی، دی په آخرت کې مخکې دی، دی د جنت په درجو کې موجود دی. یاد کوي دا قرآن ازدې کوي، عمل پې وکوي، خلکو ته بیان کوي چې الله م شان او عزت او مقام په دنیا او په آخرت کې اوچت کی. ها بې دا وایي چې زه په دوی باندې ګواه یم. څنګه پې ګواه یم؟ یعنی زه پې ګواه یم چې دا د الله په لار کې شهیدان شوي دي او دنیا یې پرېښودې ده. اسې دا خبره کنه ده چې کپړې ته تاوالله کفن به ورکو، ولې ځکه چې کپړې به شلېدلې وي. لکه اسې زما ذهن ته هغه صحابي راغې دي چې خو ډېرې واقعې دي، لکه انس بن النضر رضی الله عنه، چې دا د انس بن مالک رضی الله عنه تره و. دی په دې جنګ کې داسې لګېدلی و که نه، شهید شوی و، خو داسې ګزارونه پېښ شوي چې چا پېژندو هم نه. او بیا د خورې راله هغې وپېژندو، دې مړو کې ګرځېده نو هغې وپېژندو، د دې ګوتو د دې بندونو نه وایي رسول الله دا د انس بن النضر. اوس دا قسمه سړی که ته په خپلو کپړو کې به یې خښې، خو خپلې کپړې ټوټې ټوټې شوې دي، نو هغې ته به ضرورت دی د څه چې له پاسې به ته یو بله کپړه ور واچوې.